ए दुनिया हर गुटा मुकतलो डेर मलकुना मुकतल डेर चकरे मुवाले हो कलम दा परवाओ नकड़ला चखपल कले लगुगुरु नन मुंगरावतीयो चखपल कले खपल वतन औ दखपल खावरे सेरु को इंसान च हर शर तलाड़शी वापस पखपल कली त यो जल राजी ए देना है सखलासी निष्ठा औ जमुंग कले बलसना खो अमदगा तिरादा Afridi aw nan mura gali yo tirada taraf ta no aftab da kam zed yo sangit ta walegu da che mata pate ma bo pakhal lo ke veli wega no da che kam de kana dir khasta zed waterfall sam sta de green room sta de aw holi yo amat salab ke da che signal e karne ki aw lag on the facility جب کے نسور دی دچ ہائے افتاب ایدا وسم نسور شی په دغه عمر کې دغه عمر صرف 14 ایئر دی دا دا ټول دل نو دا مشر اور دی توبه مخه غولې دی جوړ نه راځي خانن مونگا بیا راغلی یو خیبر ایجنسی لا او دا په خیبر ایجنسی کې زاودین علاقہ وته وای ډیره پسماندا علاقہ دا او ډیره خسته علاقہ دا او د حیات آباد پشاور نه تقریبا 50 منټ میکسیمم یو ګنټه په فاصله باندې دا ځای دی او خپ آسان هر څوک راتلی شي نو کوشش کوي که څوک لوکل ځان سره واخلي ډیر په سہولتی درتا او نور لارم ډیر آسان ده او ونم ډیر کوي ډیر نیچرل او ښه ماحول دی
دودین کم دی دودین اپوستی ودا چوکین دی کنا دبر کیا لو کارو ها ډیر ته دی او بنن ډیر دی کا سدی نا بار وخت درسی ها ډیر خوند یې راکړو ډیر ښایسته ځای و او یو شي کمی پکې و حکومت طرف نه دلته څه فیسلټیز هم نه و خپل کلی ته زر زر ځای ځکه چې خپل کلی کومه مزه ده آبل یو ځای کې هم تاسو ته نشي ملاوی دی امید لرم چې تاسو به بلاګ خوښ شوی وي او لایک او سبسکرایب ضرور کړئ والسلام